السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. هیله لرم چې ټول به خاص یې روغ جوړ باسئ. زه منیر فاروقي په یوه بله ویډیو کې راغلم. په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شئ په ډېرې ایزي او اسانې طریقې سره تاسو د فالوورز آپشن فعاله کړئ. نو راځئ ویډیو سټارټ کوم. د ویډیو په دغه برخه کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شئ په ډېرې ایزي او اسانې طریقې سره تاسو د فیسبوک فالوورز فعاله کړئ، یعنې فالوورز آپشن فعاله کړئ. بس سمپل دلته راځم په فیسبوک اپلیکیشن باندې کلیک کوم. لومړی زه راځم تاسو ته زه خپل پروفایل ښیم چې آیا زما فالوورز آپشن فعاله دی یا نه. تاسو وګورئ زما فالوورز آپشن نه دی فعاله، صحیح ده. بعد د هغې نه چې دی که اوس غواړو چې موږ د فالوورز آپشن فعاله کړو، نو تاسو به راشئ په دې سمپل په دې تھری بټنز باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړل، ډاون راشئ سیټینګ ان پرایوسي باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په سیټینګ ان پرایوسي باندې کلیک وکړل، بیا به راشئ سیټینګز باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په سیټینګز باندې کلیک وکړل، بیرته به بیا ډاون راشئ ایډوانس اینڈ ویزیبیلیټي فالوورز ان پبلک کنټینټ باندې به کلیک وکړئ. بعد د هغې نه چې په هغې باندې مو کلیک وکړل، فالوورز ان پبلک کنټینټ باندې مو کلیک وکړل، نو دغلته سمپل دغه سیټینګ به وکړئ. دا به هم پبلک کړئ، دا هم پبلک، دا به هم پبلک کړئ، دا به ایوری ون کړئ، دا به پبلک کړئ. نو دلته زموږ دا سیټینګ وشو. بیرته به تاسو بیک شئ. کله چې بیک شولئ، خپل اصلي صفحې ته به راشئ، یعنې بیا به راشئ په خپل پروفایل باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په پروفایل باندې کلیک وکړل، بعد د هغې نه دلته ګورئ د آرټ ټو سټوري تر څنګ باندې ایډیټ پروفایل، په دغه بټن باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړل، ډاون به راشئ، بیا به راشئ په ډیټیلز باندې به کلیک وکړئ. یعنې ډیټیلز کې به په ایډیټ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په ایډیټ باندې کلیک وکړل، بیا به ډاون راشئ. ګوره دلته لاندې د فالوورز په نامه چې کوم آپشن دی، لاندې وګورئ فالوډ بای 1%، یعنې ما ته یو کس ریکویسټ کړی دی، زه تاسو ته ښایم. بس سمپل به تاسو به فالوورډ بای 1% دغه چې دی آپشن آن کوئ، یعنې ټیک مار به یې کوئ، او بیا به چې دی سیب ووهئ. کله مو چې سیب ووهل، نو زموږ فالوورز آپشن چې دی فعاله شو. ګوره فالوډ بای 1%. تاسو به راشئ، بیا به بیک شئ، اصلي صفحې ته به راشئ. وګورئ زه راغللی فالوورډ بای 1%. زه راځم، ما ته یو کس ریکویسټ کړی دی، ما ته یو کس ریکویسټ کړی دی، نو په دې اساس باندې چې دی زما یو فالوور دی. کله چې ما ته څوک ریکویسټ کوي، نو زما فالوورز به چې دی همداسې ورو ورو زیاتېږي. که چېرته ته دغه ریکویسټ اکسپټ کړې، نو ستاسو فالوورز چې دی بیا نه زیاتېږي، یعنې نه اډ کېږي فالوورز کې، هغه ستاسو بیا په فرینډ لیست کې اډ کېږي.